هلله په کم خوشاله کا د خوشاله یو اعلان ووره هلال کمیټه والا اعلان کړی دی چې چا میاش ولیدله هغوی له به په اسلام آباد کې لس مرلې پلاټ ورکوو. الله اوس کار وشو اوس کار وشو بے شک چې د رحمتونو میاشت ته وګوره دا رحم هم پکې وشو بورقه راله به او دا میاشت به ځی نم د قیره او د ښځو نظر خو دومره تیز دي چې څوک تې نیغ تللی نه شي او چې لږې پې وچلی په ملا کې بیا دړې نو د دې نظر د نن پیدا الم او دا پلاټ به ګټم او انشاءالله. ملګریا ویم زمین د مشرانو هغه متل دی خو غر لوی دی نو په سری باندې لار ده ملګریا. یو خبره ته کوم دوا کوه چې اسلام آباد کې مونږ ته راپلاټ ملو شي خو چې هغه د وړوکي اختر دا میاشت ووینو. او کنه ملګری یار خبره خو دې ټیک ده چې په ورځو کنه وګوره میاشت مو ولیده کنه نو تاله به ګورله شل بیا د کوم لیونی ښه. او که مولیده نو خو ته ولیده نو د خدای مسلمانه خو تاله بیا زه پیسې درکړم کنه. مرګریا بازار کې انعام باندې ته ملاوي انعام ته خدای مسلمانه اخور مرزي هوګوتا ته خوغه معلومه راکنه. وای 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 څنګه ګورم ماش میاش نو ویني مرګریا ښا دا د اچرا اوس کنه دا میاش دي ها ګور تا خو ز په دې روزه کې پوړو ځلی لا کړب نن الله رحم وکړو په اسلام آباد کې بده تک کا بنگله جوړو مت ما شو له بیرازي چې ته وتا ګوره خورا کور په دې وته د سر نه پری وځي صبر وکه تاس ما چرانګلې تا د خدای مسلمانه راته شکنه لیونی راته شکنه اخور مې را روانه نه ظالمه ورې مې پېږي په خبره مې دا پوره چې راوته جوړه کا ته نه پلمې وکړ مې چې میا زوینم چې پیسې نه وبات کې پلاټ ځان لوانه. د خدای مسلمانه ما تاجودم کړی دي اعلان چې مې اورې ده کنه چې خلل کو میټه ولې اعلان وکړ کنه چې اعلان مې اورې ده ما یې مرګي دا پټ کو بزګټ مړه. خبر شو او کنن د ار یو شیلان کوي یو نیم خبره پټه چاته غوښتم کوي چې ما ته ویلې و ټول کلی ته ضرورت نو ما لیدا وی هم ته بیا یوازې څنګه ته چالاکې چې نو بس خامہ خامہ یوازې ته ما دنیا د لالچ نډا قدر یو چړې ځان ته کوداله وی خو یې دي نه اتا ته یو خبره کوم ابا ته چاوي رستا د دور پین ته خو دور پین دی وی وی مخو خو ست کار نه دی ما ستا د خخ کاری و ما چې بدل کړه ان نه دا جاپانې د ستا غ چنه نه دی بدلول نه کوم خو چې نه مې د لا خکو پیغام شه میاش پځینم وی وی دا د دور پین خو دا بل کار نه دی کنه بیبي میاش پمونګ نو ا پیغام شه چې هغه وزیر به چرته چې پاسمان کې کله ښکارا نه شي نو بیا د هغه په سر کې ښکارا کېږي. بس مال چې د هغه دا چرم لټولې وې خو چېرته پړک پکې وکړي اول دغه ځای لټو چې دې کې پوره نه شوه نو هلته بیا وشي وته یې که جنکو لږ صبر وکړي. ولې دې څه چلو شو دا چشمې پاکو مزما دې چاته وي د دې نظر تیز دی وي دا میاش لیدې شي از بین بد خیر خو چشمی می پاکول از مارور خور تا معلوم ده اخو نا قلار ده از چنه پا دیرا تا سپوگمی جوڑا کڑی دو کم نکی بازش بازی ده خیر. تا خوده مسلمانه مرگری علی ونیا چه دا دینم دامیاش نخ کاری کنه نو بیا مرگری منگا سی دست کار ده تا بوسای خبر ازان پی نوم بیواری از گورا مگر دوربین مگر نمی مزاوا پکار دی اس کارا خزا زانی سا نسا نسا لاسی که خویا سکون میاش گورم نه ده دی بی خو بنیان دو باسه داسی گورم میاشو خخ داسی نه نه مالوالی زسن دی بانیم سا یا تمام نه مادر بسیار گورو تا داسی که ده خوده مسلمانه لیدلی نو میاشو وما دې تر ته ولیدا خدای دې به خو بنیا دو مساله کلی ونی مړه خو ما ته پوره پته وکړه ما ماته نه راوست ته دې خو ته ګور موسم خراب دي ته خدای مسلمان ما دې تر ته کاری اخیری روزه راوخه کوم پته مکرې دې ته تو ضروري زه دې کوم نیمه میاش سو وینم یار
یا الله در رمضان دا زبرګه میاشت ده او وخت د قبلېدو ماښامې دي بانګه تقریبا درې څلور مینته پاتې دي خدایه بانګه چې دا میاشت حضور وینم چې اسلام آباد کې ولې ستارو نیمه ته خدای مسلمانه یو مسلمان چې د بل مسلمان په کار شي که نه دا ته پته شته دی به ډایرکټ جنت ته ځي او که نه پهنه پس دی په امین کې ورنوړ جېبه زه دلته لکه مخ ته ځم کوم هڅه ته پیدا کړه یا چې دې لکلات راکا دې ځانې ما چې جوشه زمون په زور روانه دې راته ته شابه بي راته ته شا د مور په ځای ما لکلات راکا وای مرس ترا چا کوي زم دې بي خدای دې کی کنه چې دا میاش پیدا کما نو خاون ته مل مې پوره 2000 روبو کال تو سره وړه او خې دز یوګا چې دې خلکو ته پته ولګي چې پلاټ د خانخیل شو الله دې بیا دې چې وکی لکه چړې چې پاس لاړې و تو کې په خپل مخ را پریو دې چې ستاد خاون په چرتا مردا کې راځي دې دې نه کی نو ولې دز کې پردي بچي به پیولي پردي ساروي به پیولي ولې دا خکار دې اوی دې ځخه کار نه لري زمون کلی کې پیبل اورو زم سړی لګي دیلو وی بي بي ام بیا څنګه شي دا 200 روپو مټي راوړي او په ټول کری کې شي 200 روپې غریبانا لور کې صدقه ور کې چروجا خپل کوم په خیر باندې تیر راځل خدای می دا پلر قبول کی نو ته به صدقې ویني امين امين انا زما دې خدای قبول کی اتا ته به اسلام آباد ته مل برتو باندې راغړ شپول راځي تاسو هرور ژوند دین پلاټ کې کیو نری دا ولې به دې نه نم د خیر دا مې دا کو څه مقابله دس کرورا سکو مامی اس کورم کنا نو خدای دی بی خو بیا دو بس دی و کوم انسان تا می سره دی طرف کو دی دی طرف کو ولی نو سی دی طرف را فی جدا سی فروز گیو یله کته خدای مسلمان میاش پیا طرف را فی جی پیا طرف تو ولی اچا نه منی ما هم با ګور بالا باندې سوی ما ای تا سریا یا زرا میاش تا سوړ ګورم نا زو بس یواز را زم مړه هم شو کار دی چې دی لاله دا میاش پزوینم پسلا وبات کې خپل ځم ماجی کار نه شو اوس خیر دی سبا بیا راشو بی بی چڑی دی او چڑے چی دے نو منگ پچی سیدھا دے اور تازہ ستا کو پلاٹ راوم خاتون قبر دل پکی جوڑے خبر خبر نہیں خیر دے ٹپسان بگل جس بارو ٹپس نہ دے چل تاکہ پرواہ پکو کے انتظار اور تکو آگت دیا جانو نہ لگا بخ کے رکھ کر رکھی زما خیال لذی خزم جوڑ پنپ نو باندې ولا ولا خا
د خدای مسلمانې چې دې مغازي ونه لیده که نه نو څوک بیا مونه ویني انشاءالله د اختر به زه راولم ښځې ای ښځې څه شوې د خدای مسلمانې نو ځان دې غیب کړی دي په کور کې رخپه نه لګي خو خدای پاکه راته خو راتمانه خپې ماته کې خدای پاکه څه شوه ښځې دا بیا زما خیله دي جوړې پلار کړه تلې ده راشه خو ته ودېږي راشه خو ته ودېږي چې په کور کې نه یم که نه نو په کور کې به نور خلک مزې کوي ویم دا راته ووایه د خدای مسلمانه اوخ یا ته دلته کې څه کوې ته دلته څه کوې راشه خو ته ودېږي زما په کور کې ما ته بدماشي کوي زما خو کور دی د خدای مسلمانه ښځه مې څه شوه نېغېږم ما نېغېږم نه خو دا راته ووایه ښځه مې څه شوه دا کرمې ته دی دا بیمار دی راشه خو ته ودېږي اوس یې پلار بیمار شو کله یې رور بیماري او کله یې پلار بیماري چې بیمار بنی نو څه به یو یاره ټیک ته زه منم نو د خدای مسلمانه په بیا مورد تاسو کره تل خوشي چې څه ګټم اوم به تاسو باندې خوري نو خامخا بیا خوري راباندې نو ته ورته ووایه خو کېږم نه که نه ساعت په ساعته خرابېږي لکه زما له لاسه ګوره پوګېږي ګورې ویم د خدای مسلمانه په دې مې پېکړه خوښه نه ده چې دا خور په پخه در ولېږم پدرو کار وای په خا مرا لګا د دک چل له کنه دا غو صرف یو مغازی دی چې ځان یې وته ټینګ کړی دی لکه ته ته ځان له تنګې ما خره چې نو رکه دی خزا دا خبر پیدا ته خدای مسلمانه یو کار کو په سالتا خو خدای سم پلار کا تلیدا او هغه پلار تاسو کار کو مرګریا زو او دا میاش ګورو خا دا میاش ګورو ما چې اختر راشي کنه مرا بیا دې کوټه کا زه خپل دربین راوړم دې کوټه کا شابه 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 کورا کور استاد واله واله مرګریا دالې مرګریا پاله پاتې وکړه یو خبره تا کومه کوره ها چې میاش نول ده کنه نو په اسلام آباد کې بنگله ضروره نو کو نور زینی نو خور بده ملته او ته به ملته نو مړه مزي به کوم مزي ولله ته خل دې خوشاله ما اسې دې اسې دې چې دا ورځ په کله خوریږي دا خو د سیکورې ولاړه ده وایي بیبي ویم تا نه دې ورېدلي په محنت الله ملاوېږي مونږ خپل محنت خو بھرپور کوو محنت کوو خو دې روژه ماتې پورې کېنو کو نو نو سبا به بیا راشو کېدی شي دې ځله دېرش روژې برابر شي وایي بیبي ما بچي مې موږیدي هغوی له به روژه مات هم تیارول غواړي دونه چالاکتوب مه کوه که نه دوه وخته به لاړ شو خو بس تاسو لږ ساعت کېنئ زه راځم به دې روغ آرام ول پخپو کې چنجو شد ملا تیغي دې خدای ما ته پلاتونه پکې ملاوي کې نو د دې ځان نه لاله وی ویم کله ګو بڑا نه پټ په بځ ښکار ما استاد خود خدای مسلمانه هي سره مې ما ته په مول دی یار نو په من د باندې اسلام آباد کې بنگلره د خدای مسلمانه خور به میراغلی اړې نه پاسه به ولاړ یې سره چی دا میا شغو وین یار تا پور خدای خدای عمر کې امين ثم امين دې وا کزالې مته په ژوندګي کې خولي خبر وکړه مرګم تیریږي مرګریا مرګم ولا ناراضي ها مرګم ناراضي ولا ناراضي ولا کنه کم دې هم لکی یا امي ثم امي مو مرګریا ورځو به او دا دوربین ډایرکټ لګو ها دا څه کار کو کړه دوربین به بیا پړم بي ځد به وګورو ها وا وا او دا نو کاټ دې لو کاټ دا ډیر ته یو نه سمته و نه ته خدای مسلمان لو کاټ خودي ګوره لو کاټ دونه قیمتي نه دي پښ رسول اسلام آباد کې غپلات قیمتي دي هغه ځای هم چې دا قیمتي دي ته خدای مسلمان دونه خو اكو نه به باندې کوم دغه وخت به باندې کوم لاول دامیاش ګورسي ده نو بیا به تا ګور راځه راځه یو ری لا ورې په مو چې کله ده یا یا په مای سره وګرځو او میاش پیدا دې کو دې په نو ولي ته ده ربا می پړک چاو دې ربا می پړک کړو دا دې ویني کو چې رور می ویني نه په رور می نه پیرځو کی اوه اوه ای خدایا تو با کی خیر واچه اوه
ټول خوله خوله شو هلکه مغازیا ملګریه نن ما میاشت نی ولې چې موسم ډېر صفا دی اورې ګټو بس یې را تېشه کنه راشه ما موسم ته وګورې د سواد داغونه خو دومره صفا ښکاري ملګریه چې راته ویلې نه شم وا هلکه نو بیا به ما سره نه راتلې کنه چې نه شي راتلې ورا کورستا دا تیز تاسو سره کلمه د خدای مسلمانه بصریه او خاص کر د خیمه پښتون خو دا خلک بیا زمين نه خنوي دا وي د پاره موږ سونه خدمت کو میاش ګورو دا ګورا ما خو میاش خو موږ هم ګورو او ما خدای ته سو په منډه نو ګورا خلک خو نشته کنه مرګریه خدا میاش موږ ګونی دیدا نو په دې باندې اختر سو کراولې دا ما اختر به موږ راو به ګور دا میاش ګورا alte zvolta alte zvol میاش ګورو مرګریه کلمه وایو ها بسم الله الرحمن الرحیم یو تاوکا خدای پاکا چې دا میاش څه بزوینم بس دا میاش په زمو وینم ها نه ته نه چې مولې دا شپه لکه تا چې ودی دا بس صحیح ها په اسلام آباد کې خو بنگله زمين د پلار خو دوربین خو صبر دا کولو کو نو مې سمه دی بسم الله الرحمن الرحیم لکه صبر وکړه ته خدای مسلمان نو ما خو لا شش نه دراغشت کنه شتا ها ډیر څه دي ها د خدای مسلمان بیر او ویځ خو ټیټ ګرځي د باران د غادي مرګریه هویا ولی ولی له کله په دې خطرناک څه دي د خدای مسلمانانو د خپل قبيله خلک ته پکولې دل دا څه کې هویا خو نه خلک لګره بره کی مړه ها وګوره بیا وګوره هلا قران همر کریا یار دې زیاته تیار ده تیار ده اون دی خو دې تر ګورې کا تر ګورې ټول ټیم دې مال خراب کو نه غېګې ولې نو نه غېګم باندې وځه د خدای مسلمانه تیار کیږي او دې خو ما اوس خور راشي ما اه راپور ساده نه غېګې تا کوم کنه چې ما ته خلک شیخ نه پي شیخ نه اوه شغه ته دیږي هم زمين د مشران او غمتل دي په کارګه د خارو تک او خپل تقدیر شو تا ته خلو خلکو کلی کې بغل کې شیشناک وي شیشناک بنه ما مړه د خدای مسلمان شیشناک واغي چې مرغه خارو دولي ها شمړه د میشت دل چې دا څه دا وسکان دي اته پټه ورون نظر اغلی ما خو څه خو پټه پوي ما ځچلی بیا کما نو خو ته ځوانې کو تینن وی جما جباس نظر چې به نن پیدا کوم الله دې نظر نورم تیز کما چې زما د تداوا کوم سم سم ستل شو ستل شي زما خو بلا ما ته یو کمزورې خځه ما خو څو کم درور د لا ته ذلیلې بي 50 څه چل نشي ته باندې شه اته باندې چا لاس وا ته واچوا دلته او خاځه کلک جن ها راځه آلا کوجی کې ونه کلک ځه ولې باندې کو باندې شه کنه نو بي باندې شه کومې بچې او روچا دي تا اوس مراته ته کې پتا څه به چو ایدان خیر غواله بیبی مالی ای قلو چه کوئی یا بیبی سلام علیکم و علیکم سلام کنی پشی بچو بیدیو با حسن که بیا روانه سو او کنه نس موبای کورم ای اسی زن لڑمو بخوا کور که چرتا کیه نزکر و عبادت گوا تو اس دیو سپنگ میت نو چه منگ اونی لی دادا ای دا مل مر آلی دا شوابه نا ایدان خونی دیو تبا سووی نا دل تا چه دا کوری خو شوابه ترا پسی زکر نکتا اول مرګریا موسم خراب دی خراب موسم خراب دی موسم خراب دی ته خدای مسلمانه سندانانو ویلی دی کنه سندانانو ته ته پته شته د جمعې په ورځ خورورا نور به تندر نسی تندر به نسی دا هغه وخت به مې زما خلک د خالي ورځ راځي دا پران چې چې په پاتوس پر راځي خدای په خپل باندې امین کړم چې په زیارت پر راځي شنو خدای یا الله شکر دې خدای ته دې چې مې پر راځي امين ثم امين راځه سبا به راځي سبا به راځي
راځه بچی را کپېپ او کلیبا درسته کده چې کلیمې وای ته په نوم ناغلی چا کچلې دا تانه ز پیدا کړی نن زما نمبر دی چې کلیمې چوب کځه ګورو اګه بسم الله الرحمن الرحیم یا لذولای کی می خیر را واکی کبا دا نه کاجی کبا دا کاجی خونه کبا دا نو تو خو دې چې ګرځات نه دې چته ولي اغل ته سي دا ودی څه کدا ا دکته زه بو بو ا بچي څه دې ولي دا او بي بي ا ډیر شمی ولي دې اڅو یو سي روانو خو تو پک راشه نو یو می در پکې شتا وای وای روجای ګنه پتا ما سب جوتو ختمه تمال سیلونو تا گوری سپومی را وڑوا سپومی را نیشه خوچا خوبا که گولو نو مال را که دا چه پلیت نده چه پوٹه ده نپکی نخطا کی که دا میاش دا پتندی و چه خالی که بوری که بس زوازا پی یاد دا خیر مووی بیش پتیو جا کیجا ادنا بچی را تخکاری دیز لوریز تا دیر زیادا چکا چی ولا بیاش بارا نو دو کور دې چکو ته بچ کار رہے جمع مو شپیا چې درو چې چې بارا نیم کانا خل چوي نن دا بارا نیم کانا نن دې دې ورې دې تو کور دې چې به مو څنګه وي چوري دې سره راو دي اسې روزه بخله مخپه کل بچا ز لانجی کو کل با کنجی کو خو چې نه کارځه چې کوچی نو کرا دې راته اسلام آباد کې دل پاخ پورو نه جوړو مطلب ما څه ود جهزنه کی تاسه بین خدا اوش پس کو بی بی رازا بچو پیلان وکی اختر با کو کچا و نکو بیا برو جای بس تا خانه پا حضرت مرد کیا باسمان که دا اولیس تاوی گره تاوی گی دیدی خیر کی چرا میاش پولی دی شو کنا او کنا پا اسمان معنی دیر خلی را علیه دی خیل کی داره تو وایا چه سنگه چلو شو میاش مولی دا نه میاش مولی دا پدیره پن خدا سو مزو شو چه خانه کنه بس اس بس ریه ته بس یاره په دې چکل زیره زیره کوسره زیره زیره سترګې خپل مطلب دا چې پرون غوند راست ته ډیره تیر کړ خو سم دې تلې نه دي سړان د کارن څو چې په دور پینو نو کېم نه نو د سیم نه سی بندې چې دا په څه وجه نه دي دا ټول وجه ته ورې دا تو ته غره خو خو ولا دې نو کال کو دې شنو من نجيب خراب دي جا جا شين جيت لك وراو اخو ترى بمور ترى تمر دي بور نكاي جيو چون لگی تا کنه السلام علیکم سلام کو دور پیډ کی مم ته تو مخولی تو اټری کدا چماچ دا وری دا خدای مسلمان سپا زما دا قدر عزت صرف استاد رول الله پاک ور کړی دی قدر عزت تعالی دې درکړې زمنګ حکومت پټا پو دې لون کوډ دې چې خل او چړې نه ګوري دا ګوره چې بوي نه ابې دا څه کار دی چې حکومت خورا خورو تعالی دا دی چې د اختیار ور کړی دا دوبینه او مرما دا دې استاد خلکو تاسو یې خپې په نو کار نه دی ای شابه سي حکومت هم څه څه نه ګوري او خلل لاس ور کوي زو زو بابا زو بابا کیګ نه اوس مزه اوس را بس کیګ ورا ته چې وی ګور پچاري کاوڅه خبره تخوا کې تاسو د اوس کار لري خلال کمیټې ولا صرف زمو شرکړی ما او دا میاش په زو ګورم دا اختر بربانی زرا ولم اخیری بچری دي خلک په دې پوړو کې وړه وړه کړه اوس لاس په مې ته ته وخېجه ولي اخیری څه کوې په خلک سره کوي بیا بس او کنه دا ما ته دا ته مو په دې فراوله خدای دې ته مو برباد کړي ما ته ته راکمو خدای دې چې کول دي دا نو ته ځو خو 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 راځه د خدای مسلمان نو خلک دي اوس په شرمونو سره موږ دا ډیره جنگ به بره ده چې دا میا شو راځه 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 راځه
دا میاش اینو دک شو خلاول یو دوا وکه یا الله تغفور و رحیم ذات الله بشکر در رمضان داس برگ مبارک میاشت به من راوسته و او الله په خیر خوشاله دی به من واپس ته راکړه د دې په برکت من ټول مسلمانانو بخښه امين خدا سما خوازه وکنه نو ته من بکی یاد کړی د خدای ظالمی نو تا د په خدای کړی چې دې خدا اوس ته خدای او په ځان کمزور دی ګناونه دې کیږي نه ته سب ما ته دوه کنه زما ګناونه دې خدای الله رحم دې دی Dan rahm dirde. Ah, nasi dah. Baru sepatah pun dia makan punya. Tidak tahu ada kabar yang kau cuma lama tak kisar kujar wakil. Ya Allah, kau dah sampai ke khair wajah tazam musyar kerim. Kau di tu nama mutami. Ucap pister juga ze. Zakat sih sama lah. Amin. Aw mlar tim rawa kiji. Amin. Kau dah dapat. Tak kabar tak para. Bismillahirrahmanirrahim. Huya. سکه سکه صاحب کوم درته کنه خلک درته را کوم وخت مون کته کنه او تا په یو کته نکیږي شدا او رزوم نه وینم ای وای ما خو به ځان سره شنو وات ته وزې کنه وای دا خو دې مسلمان ته دې خلاص ته مې اصل راغلی او کنه دې وشه سګټري او دوربین دخل کوه دې وشه ما خو څا وخت هم صفاتو قبول هي کنه دا خو دې مسلمان خو ته ته نیولې دې کنه نو بس په ما باندې اختر اختر دې پریده مړا روز مې درینګو کو نه خځې دې چت کو دونه بیزه تکړه نو ته خدای مسلمان اغه لمبر بند کنه زما لمبر ځان سره یاد کا 302 35 15 0 سی باغې باندې رنګ واخا الا پل وی ګیره لکه د واورې چې نه ته الی شو ما ته معلومه رو را خو بل دې رانه ونډلې دا دقه کې جواب دې پنه سي نه دې دا ته خو ده اے کارگا کارگا شتولې بچا خور ایکدم پرجا چور سر تما کو نو لیا اے د خدای مسلمانانو نور پرو دي ناس کوي نه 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 Ah, tu chicha khalak noy. Rasha chani wina. Kasi. Sta? Au, mira. Rasha tu tu ga tu dia. Sta barak, o barak ta khura khura sta tu ambi barak cha khay. Ali bebi. Rasha. Jo bala mahta. Aplat panim rakke ala beino. Da, sir bi roro ga. Dei deino. Mina, pas mina. Mina. Mina me tawara. Pas singla vos. Ala, ata kana tesin chimpani zora war. يا الله شكرا الحمد لله شفاء ما عندناش مولده مبارك شي طول مبارك ده يا رمضان مبارك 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 مبار